بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه خرالی دهنا خبرونده په نن خبرونه کې را سره د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت سرپرست وزیر ښاغلی څیرنوال عبدالغفور لیواسب سړی مشي خرالی زموږ خبرونده مننه هنا جانې ښه راغلاست تاسو ستاسو قدرمنو لیدونکو ته سلامونه او درناوی وړاندې کوم ډیره مننه لیواسب ستاسو اجازه پوښتنې به پیل کړو مهرباني د لمړی پوښتنې په صفت یوه کړۍ خلک د قومونو او سرحدونو وزارت په شتون سره نیوکه لري ځواب مو څه د هر هیواد اداري او سیاسي تشکیلات د هغه هیواد د سیاسي اقتصادي او ټولنیزو اړتیاو او ضرورتونو پر اساس جوړیږي افغانستان د اسلامي جمهوریت د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت هغو ملي مبرمو او لویو اړتیاو ته په کتنه چې افغانستان په سیاسي او ټولنیز ډګر کې لري کار کوي دغه وزارت د افغانستان په تشکیلاتو کې خورا ډیره لرغونې سابقه لري هغه وخت چې د 19مې پیړۍ د پای په لسیزه کې د ښکېلاک په جبر د ډیورند کرښې په راکاږلو سره د افغانستان د تاریخي افغانستان د وجود څخه د دغه هیواد یو شمیر قومونه او قبایل او سیمې بیلې کړای شوې له همغه زمانې څخه را په دې خوا د افغانستان حکومتونو د هغو قبایلو د پاللو او د تاریخي افغانستان د وجود څخه د بیل کړای شویو ځمکو د چارو د سمون دپاره یوه اداره درلودلې دا که اول د یو مدیریت په بڼه وه بیا وروسته د یو ریاست او مستقل ریاست او وروسته د وزارت په تشکیل کې رامنځته شوی دی د افغانستان د تاریخي داعیې او د افغانستان د ولس غوښتنو ته د ځواب ویلو د جرګو مرکو قبایلي چارو د تنظیم دپاره ګڼ شمېر داسې کارونه کړي دي چې بلې ادارې نه شوای کولی پوره وروستو کلونو کې د سرحدونو د تنظیم د سرحدونو د تخطۍ د مخنیوي د سرحدونو څخه د نظارت او د هغو لرو پرتو سیمو د اوسیدونکو د تعلیم او تربیه او د ښوونې او روزنې دپاره هم دغه وزارت یو شمېر تاسیسات رامنځته کړي او کارونه یې په لاس کې د همدې دپاره زه داسې فکر کوم چې مخالفتونه به ډېر سلیقوي او شخصي وي او همداراز غواړم په دې ټینګار وکړم چې د سیمې یو شمېر هیوادونه د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا د تر پښو لاندې کولو هوا او هواس لري هر څوک چې د افغانستان د ملي سیاست یو مدافع ملي تشکیل مخالفت کوي زه فکر کوم چې یو د لامل او یو دلیل به هم د همدغو بهرنیو هیوادونو لاسنیوی او د همدغو بهرنیو هیوادونو لاسوهنه وي په افغانستان کې شته داسې وګړي چې له بده مرغه د تاریخي افغانستان د وجود څخه منکر دي او په دې کې هم شک نشته چې ګاونډي هیوادونه په هره برخه کې لاسوهنه کوي کیدای شي د لاسوهنې یوه برخه یې دا وي چې د دغه وزارت په اړه ذهنیتونه تخریب کړي د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت له جوړېدو تر ډېره مه د دې وزارت په پالیسۍ کې کوم رسمي تغییر راغلی دغه وزارت د خپلې تاریخچې له مخې پخوا کله چې لومړی جوړ شوی و اول د هغه وخت د حربي د وزارت په چوکاټ کې کار کوو وروسته د مستقل ریاست په توګه د قبایلو د مستقل ریاست په توګه رامنځته شو دې وزارت کله چې د قبایلو د مستقل ریاست په تشکیل کې رامنځته شو د ډیورند کرښې اغاړه قبایل او د افغانستان د اوسنۍ جغرافیې په دننه کې یو شمېر قبایلي چارو تنظیم لاس پورې کړ مګر وروسته بیا دا وزارت د سرحدونو قبایلو او په یوه دوره کې د افغانستان د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت په نامه یادېده په دغه دوره کې د افغانستان د قومونو چارې هم د وزارت سنبالولې البته وروسته د نویو حکومتونو په پالیسۍ کې دا شامل شول چې نه
د افغانستان قومونه په حقیقت کې یو ملت دی، واحد ملت، یعنی د افغانستان ملت، افغان ملت. د دغسې یو لوی ملت په دننه کې د قومونو دپاره کومه ځانګړې پالیسي نه وه. د همدې دپاره ډیر زور وروسته بیا د سرحدي چارو د تنظیم په برخه کې تغییر وکړ پالیسۍ، او د قبایلي مسایلو تر څنګ د سرحدي نظارت او له پولو څخه د دایمي کتنې د سرحدي چارو ته د رسیدګۍ او د بیلابیلو تخطیو د مخنیوي په برخه کې هم یو شمېر مسلکي تخصصي جوړښتونه په دغه وزارت کې رامنځته شول، چې همدا اوس موږ د معینیت تر بریده یو ځانګړی تشکیل د سرحدي نظارت او د تخطیو د مخنیوي په برخه کې لرو، د جرګو برخه لرو. او ما درته وویل چې دا څو لسیزې د لرې پرتو محرومو سیمو د زده کوونکو دپاره ځانګړې لیلیه لیسې هم لرو، چې هغه اوس په کابل کې د رحمان بابا خوشحال خان لیسې او همدارنګه د پیر محمد کاکړ لیسې، او په دې وروستیو کې د کثیر الرشروي زده کړو یو انسټیټیوټ هم دی چې د بایزید روښان انسټیټیوټ په نامه یادیږي. ډیر ژر به انشاءالله د افغانستان د قدرمنو ولسمشر د هدایت پر اساس موږ درې ولایتي لیسې چې پخوا هم په دې وزارت پورې مربوط وې بیرته د معارف د محترم وزارت څخه ترلاسه کړو، چې په هغو کې به هم په لیلیه توګه د شاګردانو جلب و جذب ومنو. په دې اساس د اوسني وزارت په چوکاټ کې د جرګو قبایلي چارو ته د رسیدګۍ، د قومي شوراګانو د انسجام، د تعلیم و تربیې تر څنګ د نشراتو، عامه پوهاوي، تحقیق و مطالعاتو هغه ریاستونه دي چې د دې وزارت د پالیسۍ مطابق کار کوي. البته د یو شمېر حمایوي ادارو او ریاستونو تر څنګ چې هغه په اداري، مالي تدارکاتو او په دې نورو برخو کې د وزارت د اصلي کړنو هغه اداري او حمایوي چارې پر مخ وړي. ستاسو په راتلو سره په دې وزارت کې کوم ځانګړي تغییرات راغلي دي؟ البته د دې وزارت چارې نورمال روانې وي. زمونږ هغه وخت چې د دې وزارت چارې زمونږ په غاړه شوې، له هغه راهیسې یو شمېر داسې مسایل شته دي چې د پام وړ دي، او له نیکه مرغه موږ د هغو په ترسره کولو بریالي شوي. په ټوله افغانستان کې په بیلابیلو موضوعاتو سره د افغانستان د ملي حاکمیت او د نظام د ملاتړ په برخه کې بیلابیلې جرګې جوړې شوي دي. په دې وروستیو کې د افغانستان په بیلابیلو ولایاتو کې د افغانستان د ملي پوځونو په حمایت او د لویو پالیسیو په ملي مسایلو کې د ملي یووالي د تامین په خاطر ګڼې جرګې جوړې شوې دي. د دریګونو لیسو او انسټیټیوټ د جلب و جذب په شمېر کې نه نیکمرغه زیاتوالی راغلی، په تدریسي کیفیت کې ښه والی راغلی دی نه نیکمرغه. د لیلیو او د اعاشوي چارو په برخه کې زموږ هڅه دا ده چې وضعیت لا پسې ښه شي. له نیکمرغه د نشراتو او د ملي مسایلو د پبلیسیټي او د عامولو په برخه کې د پام وړ کیفي او کمی تغییرات راغلي دي. همداراز له قبایلو سره د یو اغیزمن فرهنګي او ملي سیاست او د هغوی سره د رابطې چاره ګړندۍ شوې ده. د نیکمرغه موږ د افغانستان له ټولو هغو د تاریخي افغانستان له ټولو هغو ولسونو سره ډېر ښه فرهنګي او ملي مناسبات لرو، چې زموږ د کار یوه برخه په هغه کې خلاصه کیږي. د دې تر څنګ د ملي ورځو د لمانځلو په برخه کې هم په زړه پورې کارونه شوي دي. د قومونو یا د قومي شوراګانو د انسجام سکرټریت له نیکه مرغه په دغو موده کې چې موږ په دې وزارت کې کار کوو،
په زړه پورې لاسته راوړنې درلودلې دي. دوی په ځانګړو او خاصو مهمو ملي مسایلو کې خپل غږ پورته کړی دی، د قومونو په نمایندګۍ د افغانستان د ملي یووالي تمثیل یې کړی دی، او په ځینو داسې مواقعو کې چې دښمن هڅه کړې ده چې د افغانستان د قومونو ترمنځ خدای مکړه شخړې رامنځته کړي، منازعات رامنځته کړي، په وزارت پورې اړوند یا د وزارت همکارو قومي شوراګانو او جوړښتونو په کلکه د دې مخنیوی کړی دی، او د یو واحد ملت د ارادې تمثیل یې کړی دی. چې دا ټولې لاسته راوړنې زه فکر کوم پخوا هم وي، خو په وروستیو مودو کې لا پسې ګړندی شوي او له کمی او کیفي پلوه یې په زړه پورې لاسته راوړنې درلودلې. کله ناکله د هېواد په پولو کې ستونزې رامنځته کېږي، د قبایلو چارو وزارت رول د دغه ستونزو په حل کې څه دی؟ راځئ اول له مسلکي پلوه د افغانستان د بیلابیلو پولو د آسیب پذیریو او هغه تخطیو چې موږ ورسره مخامخ یو دا په بیلابیلو ډلو وویشو. اول موږ په شمال کې په غرب کې رسمي پولې لرو چې له هغو سره د افغانستان د ملي حاکمیت او د افغانستان سرحدات او قبایلو چارو د وزارت تعامل او برخورد یو ډول دی. خو په شرق او جنوب کې د ډیورند منحوسه کرخه لرو چې دا د افغانستان د ملت لخوا نه هیڅکله د یو بین المللي کرخې په توګه نه ده پیژندل شوې په رسمیت، او د همدې دپاره له دې کرخې سره د تعامل او چلند ډول بیل دی. خو په مجموع کې د رسمي او نارسمي پولو په برخه کې موږ څلور ډوله تخطۍ او یا څلور ډوله ستونزې لرو، څلور ډوله آسیب پذیرۍ لرو. اول سیاسي او پوځي تخطۍ ده. له بده مرغه موږ په ډیورند کرخه کې ډیر، خو په نورو کرخو کې کله ناکله د ګاونډیو هیوادونو لخوا د تخطۍ او د تیری نښې وینو. تاسو پوهیږئ چې په ډیورند کرخه کې دغه تخطۍ تر سترګو شوې ده. همداراز په ډیورند کرخې ته څیرمه د توپونو ډزې، د ثقیله سلاحو ډزې، د ترهګرو راتګ، دا ټول هغه ګواښونه دي چې افغانستان ورسره مخامخ ده. په دې برخه کې زموږ د نظارت او د کتنې او د پولو څخه د مراقبت څنګه په جدیت سره په کار بوختې دي، او وخت نا وخت مو په دې برخه کې گزارشونه او خپل وړاندیزونه د افغانستان د حکومت لوړو مقاماتو ته وړاندې کړي دي. دوهمه ډوله تخطۍ جرمي یا جنایي سرحدي تخطۍ یا آسیب پذیری دي، چې په دې کې مافیاوې لاس لري. له بده مرغه دغه مافیاوې د ځنګلونو مافیاوې، د معادنو مافیاوې، د انساني قاچاق مافیاوې، د مخدره موادو مافیاوې دي، چې د افغانستان د بیلابیلو پولو څخه او سرحدي کرخو څخه دوی اوړي را اوړي، او د افغانستان ملي امنیت او د افغانستان ثبات ګواښي. له دوی سره چلند هم چې تر ډېره بریده مخامخ رسیدګي ورته د افغانستان د امنیتي ارګانونو کار دی، د پولو ساتن او جرایم او جنایت جنایي قضایا او تر رسیدګي تاسو پوهیږئ چې د افغانستان د امنیتي ارګانونو کار دی. مګر له دغو قضایاو څخه نظارت او په دې برخه کې د پالیسي جوړول د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت کار دی. دریم ډول آسیب پذیری له بده مرغه هغه جغرافیایي یا طبیعي آسیب پذیری دی. تاسو پوهیږئ چې موږ په شمال کې د آمو سیند د سرحد په توګه لرو، او د آمو سیند سیلابونه او طغیان اکثرا زموږ خاوره تخریبوي، چې دا له بده مرغه په طبیعي آسیبونو کې یا زیانونو کې راځي، چې د په دې برخه کې د سرحدي غاړو یعنې د سیند د څنډو د استحکام او پیاوړتیا پالیسی په لاس کې ده، چې د افغانستان حکومت هغه ته رسیدګي کوي. دغه هر ډول زیان ته که هغه جرمي جنایي ده،
کاغه سیاسی ته خطی دی کاغه پوزی ته خطی دی او کاغه هم طبیعی دی په دې برخه کې زموږ ځانګړي مسلکی ټیمونه کار کوي وخت نا وخت موږ خپل وړاندیزونه او گزارشونه به حکومت لوړو مقاماتو ته رسوو او له بېلابېلو ارګانونو سره په ګډه دغو تخطیو ته د رسیدګۍ کار دوام د ډیورند کرښې تر څیرمه دواړو خواوو ته پراته قومونه د صحي مرکزونو څخه بې برخې دي. د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت په دې برخه کې څه کړي دي؟ له بده مرغه یوازې صحي مسله نه ده، د ډیورند کرښې ته څیرمه قومونه له ګڼو مشکلاتو سره مخامخ دي. دغه خلک د ژوند لومړني شرایط، حتی د ژوند د یو ښه انساني ژوند، هغه ډېر لومړني شرایط نه لري. په ګڼو سیمو کې ښوونځي نشته، کلینیکونه نشته، د زراعت امکانات نشته، او لویه بدمرغي دا ده چې په ګڼو سیمو کې ثبات او امنیت نشته. د ګاونډي پاکستان یوه حادثه له بده مرغه دا ده، تاسو پوهیږئ چې موږ په یو نو اعلام شوي جنګ کې واقع یو، او د ډیورنډ کرښې ته څیرمه یو شمېر داسې وسله والې ډلې شته چې د افغانستان امنیت ګواښي. اوس موږ له شلو نړیوالو تروریستي ډلو سره په جګړه کې یو، او د دوی د تحرکاتو یوه لویه برخه له بده مرغه د همدې ډیورنډ کرښې دواړو غاړو ته پرته ده، چې په دې برخه کې د دوی د تحرکاتو او د دوی د ورانکاریو له امله د کرښې دواړه غاړه خلک لکه تا چې وویل له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي. دوی روغتیایی خدماتو ته لاسرسی نه لري، تعلیمي خدماتو ته لاسرسی نه لري، ګڼ شمېرې صحي اوبو ته لاسرسی نه لري. موږ د دې تر څنګ چې وخت نا وخت د دغو سیمو د قومي مشرانو او خلکو غږ تر مربوطو وزارتونو او نهادونو پورې رسولی دی، خپله مو هڅه کړې ده چې په بېلابېلو برخو کې دوی ته رسیدګي وکړو. تر ټولو مهم ګام چې موږ په دې برخه کې اخیستی د دغو سیمو د یو ولسي استازولۍ دپاره د تشکلاتو جوړول دي. موږ له قومي مشرانو سره په بېلابېلو برخو کې مستقیما په تماس کې یو، وخت نا وخت مو د دوی شوراګانې او جرګې جوړې کړې دي چې دوی خپلې غوښتنې دولت ته ورسوي. د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت د ډیورنډ کرښې حق و خلکو ته کارتونه ورکوي. آیا دوی کولی شي چې پرته له پاسپورت څخه افغانستان ته دننه شي؟ ما وویل چې تر 140 کلونو ډېر وخت کېږي چې هغه قبایل چې د تاریخي افغانستان یوه برخه ولس وو، هغوی د خپلو عزیزانو د تګ راتګ دپاره افغانستان ته زیرازي. دوی دلته ملکیتونه لري، کاروبار لري، ژوند لري، د چا دیره دې خواته ده، د چا حجره خواته پاتې ده، نیم کور ده خواته ده، نیم کور اه خواته ده. د همدې دپاره دا تعامل په افغانستان کې چې د دوی دپاره د پیژاند او د هویت دپاره قبایلي کارتونه وویشل شي، دا دود له ډېر پخوا څخه رواج دی. اوس هم موږ هغو قبایلو ته چې د خپلو ورځنیو چارو دپاره تر ډیورنډ کرښې را اوړي، د دوی د هویت د تشخیص په صورت کې، او کله چې موږ ډاډه شو چې دوی په قبایلي ایجنسیو پورې مربوط دي، دوی ته قبایلي کارتونه ورکوو. دا فقط د دوی پیژند دی، او د دوی یو حقوقي پیژندلو او هویت برید مشخصوي. نور نو بیا په افغانستان کې دوی د یو موده اوسېدو، د کاروبار، د ژوند، د تعلیم دپاره له همدغو کارتونو څخه ګټه. د دغه کارتونو څخه خو به د سیمې استخبارات کسان ګټه نه پورته کوي؟ کیدای شي داسې حادثې وشي. د هغه دپاره د افغانستان ټول امنیتي ارګانونه په ګډه د وزارت سره کار کوي. د افغانستان ویښ امنیتي ارګانونه به هیڅکله اجازه ورنه کړي چې هیڅ ورانکاری له دغو کارتونو څخه په استفادې خدای مکړه د افغانستان امنیت وګواښي. او له نیکه مرغه لا تر اوسه هیڅ داسې پیښه نه ده لیدل شوې چې د قبایلي کارتونو کوم درلودونکی دی د افغانستان د امنیت د ګواښلو په کومه پیښه کې لاس ولري. په دې برخه کې لازم تدابیر شته دی. د افغانستان حکومت په دې برخه کې جدي دی، او داسې تدابیر او لازم اقدامات شته چې هیڅوک به پرې نږدي چې له دغسې کارتونو څخه غلط استفاده وکړي.
لیوال صاحب ډیره مننه چې موږ ته وخت راکړو او زموږ پوښتنه به ځوابونه راکړي. ډیره مننه. کور ودان. ژوندی اوسئ. تشکر له تاسو نه هم چې راغلی او د افغانستان سرحداتو او قبایلو چارو د وزارت په اړه مو دغه معلوماتي پروګرام جوړ کړ. تاسو هم مننه. کور ودان. د شمشاد زون قدرمن لونکو زموږ خبرونه هم ځای پاتې سیږي. له ملتیا مو ډیره مننه. تر بیا تاسو په پاک لاس برم. الله امان شه. خدای پامان.